شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير نذير هاشمي مكرمي حتوف رؤوف من يسمى بأحمدي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم چال بغور وی دولت مونت ایمان غور دے چال بغور وی دولت مونت ایمان غور دے دینو نڈیر دی مونت دین تباک سبحان غور دے
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين واجب القدر حضرات مشران ملمنو او د دې علاقې او د نورو علاقو نه راغلو ډیرو نیکانو عوامو خواصو کورونو کې زما میندو خویندو ټولو ته د زړه د کومې او په ډېرې خوشحالۍ سره د مبارکې میاشتې د رارسېدو او دې کې د روجې د نیولو مبارکي درته وایم الله رب العالمین دی قبول او مبارک وګرځي امين عزیزانو شکر الحمدلله موږ تاسو مسلمانان یو او د مسلمانانو د دنیا کې ژوند د یو قانون او ضابطې لاندې تیرول دي نو ډېر شکر دی چې موږ تاسو د یو عظیمې کلمې د یو عظیمې عقیدې لاندې موږ تاسو جون تیر او داد الله رب العزت عظیم احسان دی او پدې ټولو وای الحمدلله ثم الحمدلله ثم الحمدلله ورونو داد رمضان المبارک کرامت دی داد رمضان المبارک عظمت دی او شان دی چې موږ او تاسو ته د دې شپاړس نیمو ګنټو د نیولو د روجې چې دې کې اوبس کلم نه کو او پدې کې موږ او تاسو خوړل دارنګ چې کوم دی هیڅ هر هغه څیز چې هغه زموږ نفس ته یا زموږ معدې له قوت ورکوي ظاهر کې هغه شیانو نه موږ او تاسو منع یو خو الحمدلله دا د الله احسان دی چې خداوند متعال وایي چې چا د ایمان سره محبوب فرمایي چې ما ته زما رب وایي چې د حدیث قدسی وایي چې چا د ایمان سره د کامل عقیدی سره د رمضان المبارک روجه اونی ولا نو محبوب می فرمایي چې ما ته زما رب فرمایي چې د دې سابقه او ما قبل ما بعد څومره ګناهونه چې شوي الله رب العالمین ورته معاف کوي ټولو وای الحمدلله ورونو رمضان المبارک ډیر زیات د عظمت او د برکت میاشت ده حدیث میں د جانان قتلو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې محبوب می د دې میشت پر رسیدو سره به صحابه او ته مبارکی فرمایلا صحابه او ته به ویل مبارک مشا عزیزانو افسوس خدا دے چې د مکی مکرمی او د سعودی عربستان زمکه په نورو زمکو باندې ګرمه ده بیا دغه اسباب منو چې سم اسباب منګو تاسو ته محیا دي سمره نعمتونه منګو تاسو ته محیا دي زمانی د مصطفی کی دومره انعام نعمتونه نو دا وره نو دا پکې نو دا دارنګ چې کوم دی د ابو د پاره د یخول سیستم او تنظیم نو دومره غټه ونه نه وي دومره کلاو چتونه او چتیم ببرندې نه وي د حضور پاک د کور مبارک حجره می دومره وا چې بی بی عائشه فرمایي زد ټول بی بیانو فقط کی تقریبا کم او ما
لیکن چې ما به کله لاس د سر نه اوچت کو نو زما دا اورغوی مبارک به د چت د جناب رسول الله د کوټې سره ولګېدو. لیکن په دومره تنګو چتونو کې په دومره وړو وړو حجرو کې مې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابه ژوند تیری. بیا اسباب نو دومره وسایل نو. حضور پاک مې صحابه ته وی مبارک مشا د بخنی میش راغلا د مغفرت میش راغلا ان شاء الله. کمنګ او تاسو دا وایو چې یاره دا خو ډیره سخته ورځ ده شپاړس نیم ګینټې ورځ ده. که تاسو بلغاریا ته لاړ شئ دروس سره لګېدلی یو ملک دی او دروس یوه حصه ده. بلغاریا کې تقریبا یوویشت ګینټې ورځ ده. لیکن بلغاریا کې زمونږ یو دوست اوسیږي او د هغې د رونو سره زما قریبه دوستانه ده. ما د هغه نه تپوس وکړو چې ستا رور قسم وخړو چې زما رور مبارکي را ولېږله او ویل چې الحمدلله نن هغه میش راغله چې مونږ په کافرانو باندې فخر کو او هغوی ته وایو چې ګوره زمونږ دومره لوی رب دی چې 21 ګینټې ورځ مونږ ته الله دومره طاقت راکړي چې نسکو نخرو او مونږ د هر څه نه پابند یو. په دې کې دا درې ګینټې تقریبا چې د دې یوویشتو نه یو خوا شي 24 ګینټې برابرېږي. په دې درې ګینټو کې مونږه خوړل هم سکو سکل هم کوو دې کې عبادت هم کوو د الله رب العالمین رضا هم کوو. او هغه فرمایل چې زما ورور وایي چې الحمدلله زه په دې ورځو کې 15 سپارې د ورځې تلاوت کوم. رونو 21 ګینټو والا مسلمان هغه خپلو رونو ته مبارکي را لېږي. وی ما ورته وویل چې وروره ستاسې خو یوویشت ګینټې ورځ ده او زمونږ شپاړس نیمې ګینټې ده. مونږ ډېر ورختا یو ته دومره خوشحالی وی په موبایل راته وژړل چې پام کوی جړا ونه کوي. یاد ساتئ مونږ خو تاسې نه ډېر افضل او بهتر په دیو چې الله جل جلاله په مونږ باندې ستاسې نه څو ګینټو زیات انعامات فرمایلی دی. ټول وایي الحمدلله. پام کوی په بعضې خبرو باندې انسان نه ایمان ځي. هو روژه راباندې سخته شوه او روژه راباندې ګرانه شوه او که دا روژه مې نه وی تا سره به ما داسې کړی وی. پام کوئ دا داسې الفاظ دی. علی رضی الله عنه فرمایي چې په رمضان کې بعضې داسې کلمات دي چې د هغې په ویلو سره انسان نه پوهیږي ایمان ته لاړ شي. علی صاحب نه تپوس کوي سائل یا علی رضی الله عنه دا کم الفاظ دي. وی هغه دا الفاظ دي چې سړی وی یار روجې تنګ کړم روجې راباندې سخته شوه روجې راغسته یم که روژه مې نه وی ما به داسې داسې کړی وی. یاره خو چې دې روژه کې خو دا اوبه معاف کړی وی. یاره خو چې په دې روژه کې دغه یو څیز دې ټیم کې معاف کړی وی. علی صاحب وی په دې خبرو باندې د انسان نه ایمان داسې اوزي لکه زنانه چې د وړو نه ویښته راوباسي. ډېر احتیاط کوئ رو مونږ او تاسو ګورئ ګرانه دا وي بلغاریا د هرین دي اکثر د روسیې عمر ته حتی حصه ده. هغوی خدای نه مني خدای نشته اعوذ بالله من ذلک. څه دې خیال دی چې دې خوا اندې ګوانډي دهري وي دې خوا ګوانډي دم دهري وي دې خوا دم لګې دي د شراب او د اوبو بوتلې په مخ راړې او په خوله را اړۍ دې خوا مزیدار لذیذ طعامونه خوري او یو مسلمان متدین غیرتی مسلمان په ښایسته ځوانۍ کې د الله کتاب راغستې د هغه تلاوت کوي او شونډې وچې وي سترګو نه د الله د خوف یرې اوښکې روانې. عزتمنده روژه دغې ځای کې ډېره ګرانه ده. تا هم ماته څه ګرانه ده ښځه دې روژه ده ته روژه یې لور دې روژه ده. بله ورځ زما یو ورور وایي چې یاره مونږ زنانه دومره د ایمان په محبت مستی دي چې دا هغوی زړه دا غواړي چې دا روژه دوه ورځې مخکې شروع کړی. الحمدلله ته داسې معاشره کې اوسېږي چې ته د یو داسې مؤمنې خور خاوند دی د داسې یو مؤمنې خور ورور یې
داسې یو مؤمن مور زوی چې اگر روجی تلبه کوي ګران خو بداوي چې زوی روجه نیولې مور روجه خوللې پلار په دین محمدی وي زوی په دین عیسوی وي ښځه محمدی وي خاون عیسوی وي دا به ډېره ګرانه وي لله الحمد چې موږ او تاسې ټول دا کلمه وایو چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الحمد لله تخذي لك لك شكرنا ما اس خبر اکولا ما په ترجمه کې سالورو ګڼټو کې تقریبا 15 ګلاسه او په ګډ ګډ سالس کله هاي دا روح پرون ما سکم یو سپاره ترجمه کړی دا الحمدلله چې پرون په ما کې مورزه تیرا شوې دا په ژوند کې داسې خسته ورځ مانه دلی دی الحمدلله نن ډیر خوشاله یم د خدای لاک لاک شکرونه روجدار ثواب وګورئ د روجدار مرتبہ و مقام وګورئ روجدار ته د محبوب په نظر وګورئ محبوب صلی الله علیه وسلم د روجدار متعلق څه فرمایلی او په بند کینو په کیو لګو خو هم زه ان شاء الله کار بشو ده وګو اورونو حدیث د عائشه رضی الله تعالی عنها دا غي لفظی ترجمه درته کوم زره وګونو سره واوري مخکې دینا د حضور پاک یو خطبه وا او دا غي راوی سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ دی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې محبوب میں فرمائل چې روجه راغله په الله رب العالمین ځان وبخی والدین مو بوډاګان دی په الله جل جلاله باندې په خپل والدین ځان وبخی گوانډین مو غریبانان دی رمضان راغی پا گوانڈینو باندیم پا رب العالمین زان او بخی روجہ راغلا فقیرانو محتاجانو باندی صدقاتو کئی پا دوی باندی زان او بخی پا اللہ رب العالمین باندی سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما داسی ما خام ندے لیدلے چھ دا محبوب مبارک با دا جولوی دا قجورو نڈکا نوا اللہ الله د محبوب جولینا مبارک افضل جولای چرته دا او د محبوب د جولینا افضل د قجر ډکا جولای کما دا چې محبوب مبارک مخپل ډکا کړي یو ځل سلمان فارسی وای حضرت حسنین مبارکان می حضور ځان سر را روان کړو او د خپل کور مبارک نه د جنت البقیع په طرف باندې نور تقریبا غروب تقریبو داس روانو ما د محبوب مخله تشریف آوری وکړه محبوب چیر تر رواني محبوب مبارک چیر تر رواني محبوب می پنیسبونی شوند مبارک ما ته فرمایل اے سلمانا زروانه ما د مدینه منورې د گوانډینو ته پوستا ما فرمایل فداک ابی و امی یا رسول الله ستا گوانډین خو قریب هم جوار ابابکر دے حضرت عثمان دے حضرت علی دے حضرت عمر دے اے دا اللہ محبوبا تا دا جنت البقیع طرف نہ روا اوختے مغرب طرف تر مشرق طرف تر روانی دم خپل کورنا چیر تر روانی محبوب ما تو فرمائل سلمان تا تا دی وقت کی جنتین اون خیم تا تا دی وقت کی دا جنتین و مخونہ اون خیم طالب په دې وخت کې د الله رب العالمین مقرب مکرم معظم مخونه اونخم ما او فرمایلی یا رسول الله ولنا راته وخایا محبوب ضرور راته وخایا محبوب راته فرمایل راځه سلمان فارسی وې زروان شم محبوب پسې می محبوب صلی الله علیه وسلم ما ته فرمایل چې راځه ما د حضور مبارک جولې تا جولای کړه چې یا رسول الله
ما ته جولای کې واچوا دا تا سره چې سړي دا بس در سره یو سم محبوب مبارک ما ته فرمایل اے سلمان اے سلمان والله العظیم کد رب العالمین په بارگاه کې دروجه دار تد تو عام دوڑلو نام روجه دار تا دتو عام برابر کولو نام روجه دار تا دوبو ور کولو نام روجه دار تا د قجوری ور کولو د ثواب نه خبر شي اے سلمان ما خو په جولای کې قجوری رواني کړی دي و سلمان تب ازان ته په سر باندې رواني کی حضور مبارک می سلمان فارسی سره روان دی حضور مبارک می سو قدم وړاندې لا یوې دروازې ته حضور علیہ الصلات والسلام آواز کی ټک ټک کئی دے دوران کی او سڑے بڑارا اوتلو ددو کن سردار مبارک و تو فرمائیل لو خیر اوڑا ما توی اے سلمانا ددے جو لین لف اخلاق او ددی بڑا پلوخی کی واچوان کلچ سلمان فارسی لاس کا جوری جولی د جناب رسول اللہ محبوب عالم توڑی نیو طرف تا حسنین مبارکان حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ لاسن مبارک د جانان جولی تا دن نکڑی دی بل طرف تا د سلمان فارسی سر جگڑ دا حسین ابن علی ورتوی مزل منگ کڑے دے و کاکا زمنگ نوڑان دے کی گمان حسین ابن علی سلمان فارسی نوڑان دے جو لید جناب رسول اللہ تا لا سوڑے منگل مبارک اٹک کڑے دا آدھ سپنگر لوخینی ولے دے حضور مبارک می دریوالو تگوری حسن ابن علی تگوری حسین ابن علی تگوری سلمان فارسی تگوری سلمان فارسی جسو یا وجل فراد کئی حسین ابن علی ددی بابا لوخی تدری لفی اغر زولی آغا بابا وی بستے یا رسول اللہ منی محبت سر جواب غاڑ چھ پناس اگو باندی پرشتی خوشحال شی چھ امت جناب رسول اللہ پرو جباندی خوشحال دے شوق سرا محبت سرا پجانان باندی درود وائی صل اللہ علیہ وآلہ وسلم محبوب بست زنور اخلمنا ورتو اید اللہ بندہ سالوخ ڈکشوے نوے ورطوی ما تا پتد لیکن چکم لوخی تا دو حسین ابن علی دلاس قجوری پریوزی دو حسن ابن علی دلاس قجوری پریوزی زمادہ یقین دے چی دا قجوری آواز زما کورتانا بلکی زما سر ہم جوار لسو کورنو تبے اللہ کافی کی اللہ بے ٹولو تا کافی کی بس زمادہ بست سلمان فارسی رضی اللہ عنہ مبارک وی ما حضور تا قتل و حضور با تبسم کول سخی چی سخا کئی کنا تندے بندر آگونڈے اے سخی چی سخا کئی تندے بندر آگونڈے او پر من در تا تو عام اغسط ونن بے در تا خلق یا اللہ ما تا خدوم را دولت را کہ اللہ چی خلق خلقو تا کلو قجر اخلی اللہ زما درخواست دادے خدایا چستا ہر بندر رجہ دار تا یا رب العالمین یا رحم الراحمین یا اللہ دا ہر رجہ ماتی سرا یوی و جوڑم تا یا رہے اسم چی دام زانتا ہو گنڈا سبالا پدے کی رجہ ہو نیسا لیکن لوی عجر دے لوی ثواب دے خوچے دے دیکھ عجر نسو خبر ہوئی منگا عام تا اور سلام مسلمانان
خدای سره انعام دی. حضور پاک سلمان فارسی فرمائی بلکور تا حضور علیہ الصلات والسلام لار دا دو کونو سردار مبارک میں ولار دی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ پمنڈا باندے لار سلمان فارسی ہوئی ما اول چی قانون دا جناب رسول اللہ دا دی چی ہر کورتا نے نوزی دروازہ وخی لیکن دے کورتا دو حضور علیہ السلام نسے مبارک پمنڈا لار اجازت وان غستلو لگ سات پس حسین ابن علی راغے رضی اللہ تعالی عنہ سرداری کونین تے او فرمائے المحبوب دن نراشان ددو کونو سردار ما توی اے سلمان فارسی بہر ادری گا جدن نزمان حضور مبارک دن نلار عزیزانو دغا کور دے چاہ دے دا کور دے و انساری کور دے دا جناب محمد الرسول اللہ بسات اقدس باندی ایمان راوڑے دے یو بڑے مور لری یو دا بڑا خاون لری بی بی پخپو معذور دا او بابا دا بیماری دا وجن پاسی دلے نشی سلمان فارسی وی حضور علیہ السلام دنن لار مالی دل ما خام تیم قریب دے یر را سر رال چ حسین ابن علیم دنن دے حسر ابن علیم دنن دے سرداری کوننم دنن لار زبہر والاڑی ما اسی نچ دی کور کی ور باندی چاس چل کڑے نوی وی دی وقی بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان کئی اللہ اکبر اللہ اکبر بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان مبارک میں زمان و گنو تراغ زبزان پوی نشمان مادر آوازو کو یو آواز کی می داویل اے دا اللہ محبوب چیر تی و دا اللہ محبوب چیر تی وی ما تا حسن ابن علی راگ چی بابا می وی دنن راشان وی چی دنن لادم رحمت للعالمین مبارک می خلقی قجر لمدکی بے بخلقی نرمکی بیرا والی دی بابا تے خلقی ورکی بلا قجور نرمکی خلقی پستکی بیرا والی دی عدی تے خلی تورنیز دی ناچی دا حال اولی دلو ماویل یا رب العالمین ما محبوب تا او فرمائل چی اید اللہ محبوبا تارو جما تکڑی دکنا ما تے او فرمائل ما تا رب العالمین پا دی وقتی دا آویا ضرور جما تی سواب را نصیب کرلو وی دیکھو حمیلی دلا حسین ابن علی قجر را غستی دا او جناب رسول اللہ تی پشند مبارک باندی خوزائی ما دا دو کون سردار سرگو مبارکو تا اولی دل اخ کی تروانی دی حسین ابن علی ورطوی بابا جان قجور وال بلال عزان اکڑلو حضور مبارک مشنڈی کلو پجڑا کی حسین ابن علی زان ترانی زیکو او دعائی اکڑا چی یا رب العالمین یا اللہ ما چکم عملو کو یا اللہ خدای دا زمان حقی امتیانو تا ثواب او رسے چہ زمان پا امت باندی رو جماعتی خوری یا اللہ دا کم ثواب کم اجر اللہ چہ تا ما تا پا دی رو جماعتی باندی راکی چہ زی فقیرانو تا رو جماعتی برابرم اللہ زمان حق امتی لا چہ اگر زمان یا امتی باندی رو جماعتی خوری اللہ دے ثواب کے زمان امتی شامل حال کا عزیزانو سبخت ور خلق تاسی حضور پاک پخپلت علی
داغی لاسونه کار نه کوي چې هغه ځان ته قجوره پسته کی. حضور پاک هغه له قجوره ورکوله. سلمان فارسی وای ولی الله نه وای یا رسول الله من کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. تاسو نه څوک بیمار وي، تاسو نه څوک سفر کی وي شرعی سفر کی، نو روجی ورته رخصت دی. سلمان فارسی وای یا رسول الله دی دومره معذوره دی روچه دی خوري کنه، رخصت دی ورته. وای ما دا خبره وکړه بوډا او بوډۍ دواړه په جڑا شي. ورته وای اے سلمان فارسی تد دین تا په مخ باندې گزار را کړه وې مونږ بنوې خپه شوې. اورا دا خو رب العالمین رخصت را کړه دې، خو عزیمت پکې نشته دې. عزیمت په دې کې ده چې سړی روجه ونیسي. یو رخصت دی یو عزیمت دی. لویوالی د الله په نزد دې کې ده چې سړی په بیماری کې روجه ونیسي، سړی په سفر کې روجه ونیسي. دا عزیمت دی. د دې روجې د عام فرض روجې نه اویا چند ثواب سیوا دی. جلو الحمدللہ. ورہ بیماری کہ اللہ رخصت کرے گورے خا خستا سی دا سپنگیری دل تناست. الحمدللہ زما دا ایمان دے او دا میں یقین دے پدے دور سپنگیرو کے بڑیر دا سپنگیری چاگا بڑیر بیمارانی کو قسم پا خدے چے پدے روچے کہ زما استان آگا دیر خوشا لے دی. وہ جدادا چے دا زمانی دا رسول اللہ تنیز دی دی من زمانی دا رسول اللہ نا لگ لیریو د محبوب د زمانه نه چې څومره مونږ لري کیږو دومره به مونږ کمزوري کیږو. دا د محبوب زمانه ته نږدې دي. قسم دی که په بیماری باندې دومره چېرته تم خراب نو د دې سپینګیرو په قدم باندې قدم کېدی. ځوانانو د لوټ مار میشته ورونو د لوټ مار اے د الله دروازې د جنتونو کولاو دي. په هر یو دروازه کې خوري ولاړې دي او استاذ د پاره د ماخام په وخت کې دعا غواړي. یا الله خدای د جناب رسول الله پلان کې امتی چې د پلان کې زوی دی. یا الله استاد رضا د پاره نن روزه اونی ولا اوس روزه ماتي تناست. یا الله خدای ټول گناهونه معاف کی. ته دلته پر روزه مات کی دا تو خورا بل دا تو خورا هاندا قجور راکا هاندا ترکاری رانه زده کا پرشتي الته ولان دي. الله پلان کې د پلان کې زوی خدایا روزه ماتي تناست. الله صغیره گناهونه معاف کا. الله کبیره گناهونه معاف کا. الله والدینو ته مغفرت نصیب کا. ته دلته ناست دي ستاد پر الته جنت ځان خیسته کوي جنت ځان سنگارای جنت بنور جنتین نباندے آواز کئی اے بختور دی اغا خلق چی جنتین بد گزران دا پار دا مکان خوخی. خدای ما دا جنتی دا جنتی دا مکان حق دعا اگرزے مکان دا دعا غواری. خدای ما دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی را اور سوا. اللہ اغا امتی را والا خدای چی زما زین مکان وربانی خیستشی زمکان وربانی زیب و زینت و اخلم سوک اللہ داد حضور پاک امتی. اللہ داما ترا والخدایا اے رنو داد ایمان گور یو طرف تا بل اور اس ترجمہ کی تیرا شوا شیطان راغے اللہ جل جلالہ ورتوی زرکشا او خرج فإنک رجیم ورکشا رتلے شویا زلیلا رسوا شرمندہ دنیا کی بس ذلت سرستا جنوی. شیطان سوئی شیطان وئی فوربکا زماد استا پزاد قسموی لأقعدن لهم صراطک المستقیم زماد استا پزاد قسموی زبستا بندگانو تکینم پلارا نیغا کی استا دا بنده برو جوی تیب تر اوجه خو بینی ولی زبا ورطا پا اگو بانی مازیگر ورسور شم ما خام با ورسور شم قریب دخلین بیداسی الفاظ براویستو با دی مجبور کم چه دا طول ورز ورطا تش پولگ بانی تیرش رونو داسی دکا ندا دکاندار تاوی دا راکا اگا ورطا بل سراوری دا بل راکا سری بچه سا زمان روجه دا گوره مازغم کار نکن دکا خبر خطرناکن پرشتی ولاری وی روجه دروالا زه تشو لگا تیرا و ایس ثواب در تنه ملاوی گی
علی رضی اللہ تعالی عنہ دا کجوری اوشکرے بار کرے دا دا مدینی منورے دا مازیگر روجہ ماتی تا تیارے کئی روجہ دار صحابہ دا ناس دے ہو مدینہ منوری پا بازار کے سودا خرسی علی رضی اللہ تعالی عنہ سودا یو کس ورکڑا ورتوی اے علی رضی اللہ تعالی عنہ دا پیسی والا ما تا سودا راکا عزیزانو دکاندار علی شیر خدا دے او سودا غستن کے گوانڈی دا جناب محمد رسول اللہ دے آغا سودا آغا سل روان شو دے دوران کی او منافق راغ علی سے بتوئی اے علی ما تا سودا راکا علی رضی اللہ تعالی عنہ سودا ورکڑلا دے چے دا سے لار واپس راغے ورتوئے اے علی بن ابی طالب زمادہ سودا خوخن شوادارا تبدلک دا دو کون سردار زمر تا فرمائل راکا چی بدلے کما اغیت کے خود لنورے ورتوئے رکڑلا ورتوئے اے اللہ بندان دا یو ساک دی خوخنو واپس روڑا دی لاناس دی واپس راغے ورطوی آعالی دا می خوخن دا دا بدلکا بل سودا راکا بل امورت ورکڑلا علی رضی اللہ تعالی عنہ ناس دی صحاب رازی سودا گانی کی دی ورطبے والار دے ورطوی اے علی ما تا سودا بدل کدا می خوخه ندا بل راکا علی سیب ورطا بل سودا ورکرا وکارتی دا لانو راغی علی سیب سودا بدل کرا اخیر کی ورطا علی سیبو فرمائی ودا اللہ بند دا سراش دکان ترا دن نشان چکم سودا ستا خوخوی والا اغا سودا زما خوخ دا چی تیوالی کلچ دلاس انیولو یو سیز راوالی علی سیب توڑان دی سرگتا یو سی ورطوی اے علی دادی ولی نراکولا ورطوی دغدے والا ما تا پتن واتا پیدا کر علی سیب توی عجیب خبر دا یو خوازان تا دا جناب رسول اللہ زموائی او بل طرف تا ما تا تکلیف راکے علی سیب ورطوی چھے تالت تکلیف دے ماتول دکان تالت دخوے پر ازا درکلو تول دکان والا خود تکلیف چاہتا زنور کو دا خو مادی دے پارا دکان ویستلے چھے خلقو لسہولت ہوئی تالت تکلیف پہ لاؤشو تول دکان والا اگا منافق را اوتلو ورطوی مند چان تستر گیٹی ٹول نگوارو تپا دی بانی منگ تستر کی ٹی ٹول غالی چیزا منگ سترگی زان لٹی ٹی کی علی رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائی اللہ رب العالمین رشتیا فرمائی ری دی چی شیطان ورت اویل یا اللہ زبستا بندت خی طرف تراشما کپا خی طرف ما دو کن نکڑلو گس طرف نبور تراشم کہ گس طرف نمی غصو دوکن نکڑلو مخامخ نبراشم کہ مخامخ دوکن شلو شاد خان بور تراشم خو اید اللہ بندہ تا پا شکل دے اشکال راغلی کہ پا ہر طرف رازی زما پا رب العالمین بروسلا ما با اللہ رب العالمین تانا بچ کی وزلی خونہ چی وزر کرتی مراشت ماتا وزر کرتی زبا بیام غسکے گا منستا غرز دارے چی علی غسشی زنہ غسکے گا زکا اللہ وی چی روجہ کی کم مسلمان تا غسر آگلا دقی وقت کی دا ایمان دا تلو خطر دا سپنگیرو تاسی تمویم خویندور تاسی تمویم نوجوانانو تاسی تمویم دکاندارانو تاسی تمویم بل واسطہ بلا واسطہ رونو گرے ایام محدوداتی سو رزی دشمار دی رو جب سویم تاریخ داو کلبوی و کلبوی ننے دوئی مورز دا اختر تم 28 دن پادشو یہ دا خوے بندگانو
ایام محدودات گوره شمار روزی دی والدین سر احسان کوئی خود سر سختی مکوئی ترکاره که دی مال گنشتا چه نشتا سا چلو شو تای پکی واچا وکن ترکاره که مال گنشتا تا پکی مال گا واچا و شربت خوگ نده پا بی بی بانستر گی مراهو باسا قسم ده چه دنیا شرم نی چه زخپل خز سرا پیڑی وکم روٹوی ور تا برابر اکم و خدای می دی قسمی لس منٹ تندور غارا کی تشمگ نشو ادری دلی او بدری گو پی ایمانی او بدری گو دا زنانا ولاری خوارانی دا منگ تا روٹوی پخی نغری غارا کی ناسی خوارانی ترکاری کٹ گئی تا تور کنی دا دولس بجو پوری دکان پرانیستے ہو یا دی مزدوری کنی دا دکان کی ناسو اراد اوڑلا خزل استرگ مراو باسا خزی دو کارا کری یو استا ناقرار بچه قرار کری دویم خزی دا تورا کری دا چی تال دوی تو عام برابر کرل عائشه رضی اللہ تعالی عنها فرمائی دا خبر کوم بے دعا کو بی بی عائشه رضی اللہ تعالی عنها فرمائی عزیزان وی دا رمضان المبارک رنبی و رضوان دا تو عام دا پخی نمبر زماو او دا روٹی دا پخول نمبر دا د بی بی حفصه رضی الله تعالی عنها لور د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بی بی حفصه رضی الله تعالی عنها لگی دا حضور پاک می پدی دروازه باندې راغه او پدی دروازه باندې ډایرک زما حجره او نغره پاتشو لالو ډایرک د بی بی حفصه رضی الله تعالی عنها طرف تا د عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لردان مور د مومنان دان نسبی نبی بیدان اگر حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ د تنور غاڑا کی ولاڑا دان روٹی د پار انتظام برابر ای یور روٹی دا سے اٹھ پولان چکل دان پن غریبان دی پتہ بخی باندی یا پتہ نور بانی پوری کئی دی طرف نے یو آواز و ورید اللہ چیز دی سرے اسوک لگے دے روٹی پلا نئی آغا پیڑ پلاس کی اڑی را اڑی بی بی حفصات دی زیب لی دو باندی دی بل طرف تا مخراوار بی ای دی خواہ مخراوار چویل دل خی طرف تا ور سران جناب محمد الرسول اللہ ناسے ما او فرمائل کاش نندر اٹھے نمبر زماوی بی عائشہ وی ما دا الفاظ وین وی بی بی حفصہ مبارک پجڑا شلان دی جناب رسول اللہ نے روٹے واغ السلام وی فرمائی الفدا کا ابی و امی یا رسول اللہ زمام و رو پلار درن قربان شا کاولی روٹے پلاس کی راغ سیدان ماد حضور مبارک دالاس را واغ السلام بخبل جب باندی ما سپا کولان دی لاس مبارک نما تا خوشبوی راغ لان ما تا حضور فرمائل و حفظان واللہ العظیم چکم زنانان دا تکلیف پا وقت کی خواهن ورزران پا یوکار کی زان شریک کی اللہ رب العالمین ورطا او یا ذرا کرتی در احمد پا نظر باندی گوری و حفظان پریدا چی او روٹی تا برابر کی یا و در سرز برابر کمان رحمتا للعالمین مبارک تمیلاس اونی والا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی نارال وی فرمائی الفدا کا بی و امی یا رسول اللہ ما تسبت وجت زمان فمند مند دیزے ترالی یا رسول اللہ ما بد حفصہ سر روٹی بخ کرے ورطوی دا گرمی دا تکلیف تے بی بی حفصہ زمان پشانتی یو بشر دیں نبی علیہ السلام با اثر آگے نغری غاڑا کی بناستو یو ذلی بی بی عائشہ فرمائی
زما سترګې لوګو اونیولې ما داسې کړیو داسې لوپټه مې سترګو ته نیولې وا ډېر ټایم پورې داسې نغری نه ما مخ اړولې ما ته څه پته ده چې زما نغری ته پوکې وهلې کېږي او نغری کې اور بل شو وای ما چې سترګې پاکې کړې داسې مې چې ولیدل د جناب رسول الله ګیره مبارکه دا د نغری په ایرو باندې ککړه شوې وه ما ویل انا لله و انا الیه راجعون یا رسول الله یا حبیب الله اذا الله محبوب دا ولې عائشه ستا سترګې د لوګو د وجه نه هغه سرې شوې وې تا برداشت نه شو کولی نور ما باندې دا لازم دی چې تا سره تعاون وکړم وروڼو پښتو دې ته نه وایي چې روژه ده زما او ستا او په زنانو باندې دا د سترګې را ایستلې پام کوئ وروڼو د جناب رسول الله سنت باندې ژوند اختیار کوي قسم دې خوشحالي خوشحالي ده عمر رضی الله تعالی عنہ نه لوی غیرتی انسان څوک دی قسم دې چې د جهاد زما په زر څه شیم زه خو هېڅ شیم نه یم خو تاسې غیرتیان به وښیم زه څه غیرتی یم زه ځان له غیرتی وایم ما نه د جهان بیکاره انسان نشته خو زموږ په شان د کروڑها انسانان چې راجمع شي والله بالله که د عمر د غیرت زرمې حصې ته په هغې کې یوې حصې ته ورسېږي عزیزانو دا عمر رضی الله تعالی عنه غلام را روان دی د روژه ماتې نه وړاندې بار را په سر کړی دی عمر رضی الله تعالی عنه راغې د دې غلام پورې کلکې نښتې هغه ته څه پته لګي ډېر مزل ورته پاتې دی غلام ورته وایي اے مسافر پرې میدان زه د امیر المؤمنین عمر فاروق غلام امام روژه ماتې له ټایم کم دی چې په وخت باندې ورسېږم هغه به روژه ماتې ته ناست وي ما پرېږده چې په مخه باندې لاړ شم بېد کلک پنډ نیولی دی ورته آواز کوي پنډ ماته پرېږده ورته وایي اے د الله بنده ما پرېږده عمر فاروق غوسناک انسان دی هسې نه چې ماته غوسه شي پرېږده چې په وخت باندې ځان ورسوم اور ته وایي پرېږده عمر ته ګوره هغه په طعامونو کې لګې دی ښایسته طعامونه به خوري تا باندې بارونه وړي دا غلام ورته مخ را واړولو پېژنینه ورته وایي قرار کېنه د عمر فاروق په شانتي سړي با لا جهان کې مېندې زیږي ډېر غیرتي انسان دی خو ماته پته ده هسې نه که دلته زه ایسار شم زما په وجه باندې هغه له غم او تکلیف ونه رسېږي عمر صاحب ورته وایي راکه پنډ مړه هغه خپل کار کوي پنډ ترېنه واغوستل اوس عمر ته دا ګوري نه چې اوس د عمر سر ښکته شو او دا ترېنه مخکې روان دی کله ترېنه شاته شي ورته وایي زر زر کوه ما له خپل پنډ راکه و عزت یې څه کې راځه د عمر صاحب کوره پورې به در سره یوسم دا ډېر خوشحاله دی په منډه منډه روان دی چې پنډې وګرځول ګوري سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه دی هغې په ځان را کېښود وایي های تبا شو په ما دې مور بوره شي که ماله پته وه په ما دې مور اوجاړي که ماته پته وه هغې ورته وفرمایل نه دا رمضان دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چاچ پر رمضان کی دخپل غلامانو نے پنڈونا واغستل اللہ باتی پورس دا قیمت بانی پنڈونا والی نمزدورانو باندے رحم کوئی پخپل ما تختو باندے رحم کوئی صدقات کوئی فرزم الحمدللہ دارک دا اویو درجی تلار تولو الحمدللہ او نفلم دا پرز درجی تلار یو روپیم وو سو تو رسیدلا ڈبل دے خار سے سیبا دا ڈبل نم خبر لاڑا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعا کی الہ العالمین ٹول پہ اخلاص سر ہوئی الحمدللہ خدایا مغل صبر و استقامت را نصیب رونو زما یو وظیفہ دان سر یاد کی پشمنم چ کولو
او روجم نیولا دا ورځی دی اوګدی ورځی دی زنانه وتا او تاسو دا الفاظ وای ته عبود سکول نه وړاندې حسبی ربی مربی حسبی ربی مربی حسبی ربی مربی دا وای تاسو او دا دعا چې چاته ورزی اللهم انك عفو کریم تحب العفو فعفو عنا یا کریم دا د بی عائشه دعا نبی علیہ السلام ته فرمایل دا وایا دا الله ته په ټولو کلماتو کې محبوب کلمات دي. نورونو دا دعا ډیره غواړي چې الله مونږه معاف کی تا ته عفو خوښه ده خدای مونږه معاف کی تا ته عفو ډیره خوښه ده الله دا دعا ډیره کوي او دا الفاظ وایي دا غینه بعد بیا اوبس کوي او بیا دعا غواړي چې الله ما باندې دا روزه خدایه آسانه کی جنگ جګړو نه مې وساتي فساد نه مې وساتي غصې نه مې وساتي خدایا ټوله ورځ مې په عباداتو کې تیره کی. آخری خبره تکوم تلاوت بهتر دی رمضان کی نوافل بهتر دی درس قرآن بهتر دی درې گھنٹے زمنګ دونی میں گھنٹے درس قرآن وی سارو بجے ځان را رسوي ان شاء الله صحیح شو دارنګ دې نه بعد فارغ ایدلی وظیفہ در توخم تاسو حجاج موجود ہے بیت اللہ تکتو کی پتواف سرا بیت اللہ بانی شپکشل رحمت رب مومن بانی وریگی او پا نفلون کول بیت اللہ کی شپیت رحمت را وریگی پا حاجی بانی او تش کتو بانی شلنے کئی ملاوی گی صحیح شوا او پا روجہ کی ایچ تلاوتم نکی ذکرم نکی خاموش ناستی داخل جد خبر نبند کری دا اویا درجی در تعالی در رحمت پا عمل نامہ کیلی کسے پا تش خل چوپا ساتا حافظان وی وی پتا خل دا بہتری دا پتا خل سدا بہتری دا چاچی سکوتو کو اگا نجات و مندلو الہ العالمین خدا مغتولو باندی روجہ آسان کی بیبیانو باندی رات آسان کی مقتدیانو باندی رات آسان کی خدا دی مدرسی سمر اراکین اللہ دی جامعی سرا سقس متعاون کی مالی وی بدنی وی زکات پر شکل باندی وی کڑے وی اللہ خدا داستا دا محبوب ارشاد دے چی پر رمضان کی رو دا ہر چا دعا قبلی گی اللہ من اغا خلق تا دعا دا دزرنا چاچ دی مدرسے سرا نون سرا زمان بچو سرا اللہ کریمہ دس قسم تعاون اظہار کرے یہ کئی اللہ ٹھولو تا بدلی ور نصیب کی دا دنیا فقیران سرا مسکینان سرا مدارس سرا چاچ دا قسم تعاون کرے اللہ دا رحم و دا کرم پا نظر ور تو گوری خدا چاچی یو بل سرا احسان کرے تنورم دے احسان توفیق ور نصیب کی یا اللہ من ٹھول دا بدو اعمال نو ساتے خدا دیر غریبانان پا دے ورزو کی وقتی زی گاڑی رکی دا خخت و گاڑی دیر غریبانان خلق قسم دے سوک لگے وی خطا کی سوک لگے وی پا دے رمضان کی اگر سیبا لرگی ماتی گران کار دے یا اللہ خدا دے ٹھولو تا اللہ دا روجہ آسان کی خدا کم خلق چے روجی تینا آسی روح ولا دے و روجی خوری خدا دے دی روجو خورو نے منع کی یا اللہ دے دی روجی خورو نے منع کی یا اللہ دے نیولو توفیق ور نصیب دی زمانگا ورون دی اللہ خدا پر روجو نیولو بانی مشرف کی یا اللہ زمانگ دے ٹھولو پا آخر وقت دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم